شه ډاکټر صاحبانو تر ټولو ورستای ټاپیک تر توه او په دې سره موږ تاسو تقریبا د جلد عادی ناروغیانی ختمو او په سرطانی ناروغي بحث کوو بیا د خیر پراتلونکي کې د جلد سرطانونه هم ډیر مهم دي نه تاسو باید دا ورته اول لري د خیر له موږ تاسو سره د پاتولوژي تر اخیره چې جلد تم سرطان ته وکتل په پوسې چې دا سره کم سرطان بیا د بایاپسی تاسو نیوي په سره باید تشخیص کړئ صحیح ده ډاکټر صاحبانو تر ټولو ورستی ډرماتوسیس چې دا هغه سکیلینګ ډرماتوسیس ده سکیلینګ ډرماتوسیس بیا چې شته وای ډاکټر صاحبانو چې په ځینې ځایونو کې سکیل جوړیږي دا غو ناروغي چې په جلد باندې لپاسه چی جوړوي سکیلینګ سکیلینګ پیژنې لکه په وسه باندې چی یا قسم شپاپ مواد یې خایسي نه او دا غسی یو حالت رامنځته کوي چې پټ پټ بیا ورسته جلا کی لکه دا صحیح سو په دغو وختونو کې ډاکټر صاحبانو جلد باندې لپاسه ډیر سخت کلک سکیلینګ جوړ شوی وي که چیرته مثلا دا سکیلینګ په ناروغي کې مرتاسي وګورو جلد به لاس کې پیتیر کې شوي بنې داسې سخت وي شخ په وینه کلک کلک په اسکیږي لکه دغه ساحه کې اوس ګوره په دې باندې لپاسه سکیلینګ جوړ شوی دی سکیلینګ نه دا باندې لاس تیر کې دا زیر سړی ته راځي کیا پلاس باندې سکیلینګ ناروغي نو دغه کې نه یوازې دا چې په دغه ساحه کې ګوري په دا سکیلینګ په ټول ساحه باندې جوړ شوی دی لځین ساحه څخه سکیلینګ سره کم شوی دی ډیسکریمیشن شوی دی لری ورته تویږي دوامدار تویږي او هغه ساحه ژوره معلومیږي په کومه ساحه باندې چې لا سکیلینګ پروت دی هغه سره کم معلومیږي راپورته نو په نتیجه کې دا جلد یو قسم رفنس یا هم شخواله یا هم زیژواله اختیار کړی دی ډاکټر صاحبان د سکیلینګ ناروغي له جملې څخه تر ټولو لمړی ناروغي چې زی به تاسو وایي مغه سوریاسیس ده سوریاسیس اټ از ناٹ پی سوریاسیس موږ تاسو باید خلک دا غلط ترپوس کوي نه نیمونیا ته پی نیمونیا وای سوریاسیس ته پی سوریاسیس وای نه سوریاسیس سوریاسیس به تاسو ډیر اوریدلی دی جوړ په باره کې نه تاسو راځي چې وی وایو سوریاسیس څه دی ډاکټر صاحب نو کرونیک انفلیمیټری ډیزیز اف دی سکین ده د جلد دی وا کرونیک انفلیمیټری لکه سره کم چې آی بی ڈی په دغه کې دا ډاکټر صاحب نو په کلمو کې دا بیا په جلد کې ده سوریاسیس دا ډیر عام ناروغي ده یعنی د دنیا ټ پاپولیشن د ټوله دنیا په خلکو کې 2% لیدل کیږي یعنی په هر وسلو نه پورې کې 2 نفر اتمن لري عام ده کیا دا ناروغي په خاصو کې سره په کسانو کې تظاهر کوي اول چې عمرونه د 15 د 1.5 کلونو په منځ کې که چېرته ستر 1.5 کلو څخه اوښته وي هغه بالکل د زخلاص یاس صحیح ده بیا تر کلو کلو پاتې کیږي دا هتاه بعضی وخت د عمر تر پایه پورې که چیرته موږ تاسو سکین ته وګورو په سوریاسیس کې په سکین باندې لپاسه یو قسم براونیش ریډ په پیول سره پیدا شوی یا پلکونه جوړ شوی ډاکټر صاحبانو چې دا قرار قرار پسې پراخیږي پر مخ ځي ډاکټر صاحبانو په دې باندې لپاسه به یو قسم چی جوړ شوی ډاکټر صاحبانو سیلوري وایټ سکیلز جوړ شوی دا چې لکه پمبچ په پراتی وي یو قسم یا لکه هغه داسې معلومی کې دا سکیلینګ په ځینې ځایونو کې لکه دغه یو شی سپسکه کړي پسکی رقم معلومی تاسو به سوریاسیس مریضان لیدلی او دغه ته ډاکټر صاحبانو که چیرته مثلا دغه هر ساحه کې چې مثلا دغه سکیلینګ د کده سکیلینګ موږ را جلا کو سکیلینګ را جلا کو لږه صحه څخه تر لاندې ډاکټر صاحبانو وینه جاری کیږي کم اندازه خوندیزی لیدل کیږي چې دې پیشته ډاکټر صاحبانو مرته چې وایو او سپټ ساين او سپټ ساين د سوریاسیس تر ټولو غوره نشه ده یعنی دا چې سکیلینګ تر جلا کې تر لاندې خوندیزی وي نه ته ټول اسانه نشته کنه او ته ټول عام نشته ډاکټر صاحبانو په دې ناروغي کې ډاکټر صاحبانو اکثره وخت انسان سکاپ اپر بک سیکرل ریجنز اکستنسر سرفیس اف دا اکستریمیټی د لاسو دی په شو دوه اکستنسر سرفیسونه ډاکټر صاحبانو نی او البو دغه ساحه ډیر کړه نیول کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو او په 25% د سریاس ناروغانو کې کېدای شي چې په ډاکټر صاحبانو پیکولیار پټینګ نیلز هم ولیدل شي په نکانو کې د نن یو قسم ژورې ژورې سیدا پرون لا ماده غسی مریض درلودل او بل خبره دا ده ډاکټر صاحب چې د سریاسیس کسان ځینې سیستمیک اراز لري چې لږه جملې څخه یو ارترال زیاده دی اکثره ارترایټ سم لري دا داسې ارت لکه دام په دې شک نه چې اوټو امین ناروغي ده خو په دغه کې هم ارترایټس لیدل کیږي لکه بالکل ریماتایډ ارترایټس رقم دا کسان هم دغه کرونیک ارترایټس لري خو له یو سره فرق دا وي چې په دې کې ار اف فاکتور یا ریماتیک فاکتور نیگیټیو
دا سیستمیک نښه ده. دا هم ډاکټر صاحبانو چې موږ تاسو صرف ورته وګورو، دا لیژن تقریبا 90% 95% د تشخیص پر چی سره کیږي؟ په سترګو سره کیږي، ګراس دی چې موږ تاسو ورته وګورو او تاریخچه ورڅخه واخلو. خو د هیستالوژي له نظره که چیرته موږ تاسو متوجه سو، نو دغه تغیرات په دغو ناروغانو کې لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو. اول اکانتوسیس د اپیډرمس په هغه برخه کې چې لیژن ده، په هغه ساحه کې پرولپریشن د حجراتو زیات وي او د حجراتو هایپرپلازیا په کې لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو. بل ډاکټر صاحبانو د الانګیشن اینډ اډیما اف ډرما پپیلا، د ډرمل پپیلا چې دی ډاکټر صاحبانو، دغه ډرمل پپیلا بیا دغه چې داسې دننه پکې ورغلی ده نه، دا هم اوږده سوي دي ګوري تر خپلې اندازې، او هم اوډیما پیدا کړی ده. الانګیر دا مخکې دونه اوږده اوږده نه وي ورننوتي درمس خواته، اپیډرمس خواته نه. تای بل غټ ته دغه وی ډاکټر صاحبانو تشخیصیا نقطه د لمر تاسو سره، بل سپرا پپیلر تینینګ اف د سټریټم ولپیګي، سټریټم ولپیګي ډاکټر صاحبانو تنواله یا هم نریواله پیدا کړی وي. گرینولر طبقه د جلد یا هم هغه طبقه چې په یو کې گرینلوسایډ ته په بیسل طبقه باندې سله پاس، هغه بالکل نه لیدل کیږي، لمنځه پکې تلل ډاکټر صاحبانو. او ګوري ډاکټر صاحبانو دغه طبقې بیا او چې کړی د ډاکټر صاحبانو د ملپیګي طریقه یا سټریټم سپینوس ان طبقې هایپرپلازیا کړی ده. پرامیننت پاراکراتوسیس به چې وی ډاکټر صاحبانو په دغه ساحه کې اکثره وخت مشتاسې داسې حجرات لیدلای سو چې د سطحې خواته، یعنی په نارماله توګه سره په سټریټم کورنیم کې داسې حجرات نه لیدل کیږي چې هغه هسته لري. دلته داسې کراتوسایټ سطحې ته راغلي دي چې هسته لري، دته مشتاسې پاراکراتوسیس ویلو. په یاد مو دي په ځینې ځایونو کې کېدای چې ډاکټر صاحبانو مشتاسې پاراکراتوټیک هوني لایر کې چې وګورو ډاکټر صاحبانو مایکرو اپسی وګورو، په دغه نوی جوړې سوی طبقې چې دي په دغه کې کېدای شي په ځینې کوچنی کوچنی اپسیګانې پکې وګورو، یا هم له پسه څخه ډکې تڼاکې رقم جوړښتونه پکې وګورو. او بله ناروغي ډاکټر صاحبانو چې په همدې کې شامله ده، هغه لیچن پلانوس ده. لیچن پلانوس بیا څه شی دی ډاکټر صاحبانو؟ دا هم یو کرونیک ډرماتوسیس دی ډاکټر صاحبانو، ده چې په دغه کې بیا یو ډاکټر صاحبانو دته کچیر ته تاسو دغه په سترګو باندې وګورئ، تاسو په معلومی تاسو ته معلومی کی، یعنی په دې کې هم سکیلینګ جوړ شوی وي، خو دا سکیلینګ سره کوم معلومی ډاکټر صاحبانو؟ بنفشی، روشانه شوی، برایتنینګ، شینینګ، او سره کوم بنفشی لیژنونه که تاسو ولیدل لا سره دي چې داسې نه چې یو چا په برنګ کلاس والی سوریاسیس کس وي مثلا، برنګ کلاس والی دغسې نه نه رنګ منګ سره یې لاس نه یېږه، خو بیا یې هم بنفشي شکل غوره کړی وي ډاکټر صاحبانه. دې ته څه وایي؟ لیچن پلانوس ورته وایي ډاکټر صاحبانه. دې پیشته لیچن پلانوس بل غټ توپیر چې لري له سوریاسیس اکثر وخت کا نه لري، لیچن پلانوس چې وي ډاکټر صاحبانو کا لري. دا لیچن کلمې څخه معلومې چې دا اکثره وخت کا لري له ځانه سره. دا لیژنونه ډاکټر صاحبانو اکثره وخت په ریسټ پورې، آرم، لیگز او اکسټرنل جنیټیلیا باندې لیدل کیږي. د هیستالوژي له نظره په دغه وخت کې چې موږ تاسو وکړو هایپر کیراتوسیس وي ډاکټر صاحبانو، پوکل هایپر گرینولوسس وي، ایرګولر اکانتوسیس وي مختلفو برخو کې، لیکوپیکټیو ډیجنریشن آف د بیسل لایر، بیسل طبقې بیا ډیجنریشن کړی او لیکوپیکټیو نیکروسس پکې لیدل کیږي.